اوس مال وټن راو ته لاو دی ایرپورټ په لاس روان یو همدغه یو سات یو نیم سات مخکې موږ باندې دی ویزو زیره وشو چې ویزې مو لګیدې واکن چې ډیر زیات خوشاله سو اوس له وټن نه راو ته روان یو دی ایرپورټ په لاو اوس ډیر مشکلات نه بعد مو ویزې تر لاسه کړې ان شاء الله روان یو ورلد کپ ته سو دوه نه مو په نه راځي په دوه غانو کې میارو ان شاء الله ګریبه جفرایډ ولخره